السلام علیکم بہٕ چھُس زمان حسن او تاسو ګورئ ټیک ایف جی یوټیوب چینل زمان تاسو په یوټیوب کې د یوټیوب لپاره لوګو جوړول او د یوټیوب آر جوړول تاسو کوم اکس په یوټیوب باندې لګوي او تاسو دواړه جوړول نو دا په موبایل کې جوړو نو ویډیو تر اخیره پورې ګورئ ویډیو سکیپ کوئ او تاسو کې جن ته نیو راغلی نو چینل سبسکرایب کی او کوم چینل خوانی نو خامخا به لیکن ان ساتي ځکه موږ هر نوی نوی ویډیو تاسو ته ټولو مخې ته راوړی کی وته موبایل پر لو ملګرو زه د موبایل سکرین ته راغلم دلته به زه لوله د یوټیوب چینل لپاره آرټ جوړ کوم یعنی هغه عکس چې په کوم چینل باندې لګولی یو لوګو یو عکس زوس هغه آرټ جوړوم د هغه لپاره یو اپلیکیشن پکارېږي دا کینوا اپلیکیشن نومیږي کینوا تاسو دا به له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ پلی سټور څخه ډاونلوډېږي هلته شته کې نو زه دلته به پاس سرچ ته راشئ دلته به یوټیوب چې کله ولیکي نو تاسو اټومیټیکلي پاس لول سره تاسو وینئ یوټیوب چینل آرټ دې به کلیک وکړئ دلته تاسو ټول آرټ سې ټول فری درکوي تاسو دلته هر کوم تاسو کوم شي ځان ته انتخاب کوئ کې زه بل دې انتخاب کوم کې نو کوم چې ډېر خوي دا ټول فری ملګرو نو په دې باندې ما کلیک وکړو دې مې کله کلیک نو په ایډیټ اپشن به کلیک وکړئ نو چې کله په ایډیټ اپشن باندې کلیک وکړو نو دا تاسو ته لیک سرچ اخلي دا تاسو د نیټ پر لیک تړاو لري دا چې کله خلاص لیکنې باندې به کلیک وکړئ بیا به کلیک پی وکړئ نو دا لیکنې به تاسو ډیلیټ کړئ دلته به تاسو خپل چینل نوم ولیکئ د خپل چینل نوم لیکم نن چې کله ولیکو نو په دا لاندې لیکنه به کلیک وکړئ دا به ډیلیټ کړئ دلته بس تاسو د هغه ولیکئ د خپل چینل د څه به په اړه د هغه معلومات ورکوي نو دلته لیکم زه موبایل موبایل ټیپس نو په ټیک علامه به کلیک وکړئ دا تاسو کوئ چې دلته رنگ هم بدل کړئ دې کوم لیکنې په کوم رنگ کې غواړئ تاسو باید لاندې لیکنې بدل کړئ سو پاس په لیکنې باندې کلیک وکړم دا هم بدل سو نو په مطلب ټیک علامه باندې کلیک کړئ دلته شي لیکنې رو چینج کوئ هم سی نو دا لیکنې مو لیکس اخره دا لیکل دا انجی دا نو ټیک علامه نو تاسو پاس د چپ طرف کې ټیک علامه باندې کلیک وکړئ پاس خی طرف اپلوڈ بنی اپلوڈ انج کر کدل تاسی آرش کی چاہتا لے گئی لے گئی ہم سی اول تاسی سی کو انج سیو امیج بنی بکلی کوئی داس تاسی آکس پا پو خپل موبیل کی گدر کی سیو سی نو اس بار سمال گرو دا یوٹیوب چینل لپارا لوگو سنگا جوڑا ویس لوگو بو نو اس سمال گرو دا یوٹیوب چینل لپارا لوگو جوڑا کم لوگو لپارا بزان تی اپلیکیشن ڈاونلوڈ کوئی پیغی کی درخوا جوڑی کی آغا نمی کی پکس آرٹ نو دا پکس آر به تاسو له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ دا چې کله خلاص کړئ نو لاندې مثبت علامه به کلیک وکړئ لاندې به راشئ دلته به تاسو د خپل لوګو لپاره کوم بیکګراونډ ورته انتخاب وي داسې ورته انتخاب کړئ زه دلته بیکګراونډ ورته انتخابوم دا ورته انتخابوم نو دا چې کله ورته انتخاب کړو لیک به دې خواته راشئ ټیکسټ باندې کلیک وکړئ نو چې کله په ټیکسټ باندې کلیک وکړو دلته به بیا کلیک پیو کوي دلته به تاسو د خپل چینل لومړی توری او دوهم توری لکه زما د چینل نوم د ټیک اف جی نو زه لول کې ټی لیکم بیا اف جی نو کله چې ما ټی ولیکله یو بل اول توری ولیکم دلته به تاسو د یوټیوب لپاره کوم لیکنه کې تاسو غواړئ چې تاسو لوګو جوړ کړئ زه غواړم دلته یو لیکنه دا لیکنه صحیح ده زه غواړم چې په دې کې جوړ کړم نو دا لیکنه چې کله یو حروف لیکو نو دا به رنگ به ورته سم کو کالر ته به راسي یا دلته کالر سره دا یو رقم رنګونه دا سره رقم رنګ ورکو یا او که تاسو غواړئ ملګر چې تاسو لوګو دوه رنګ ښکاره سي لکه نیم یو رقم نیم بل رقم نو تاسو د کالر څنګه ته گرین ډینګ اپشن مې نه پدې به کلیک وکړئ دلته کله کلیک وکړئ تاسو د لوګو رنګ بدلوای سي یا نو زه به دې په یو رنګ باندې کلیک وکم دلته به خپل چینل رنگ سی بدل کما نو یو ما بدل کو اس بدابل شین بنی کلک و کما
نو دبل به هم ورته ټیک مو بخی ټیک په ومن دا هم دبل لیک بدلاو کرا والا ما نو زوان چې دا سراسي نن چې کله کنه په سٹروک با کلیک کو سٹروک انجی کلا کلیک کو نوز دے دبا نارا آئے گوندے سٹروک وار کو سٹروک انجی کلا وار کو ما دے دے دا کالر لکھ سی نخ کاری دے دبا لکھ کالر چینج کما نوز دبا لکھ رنگ نور ہم ارتا چینج کما نو دا رنگ سی دا نوز برا سو دیدی تبا شیڈو ورکو کالر بنی بکلیکو شیڈو مهم ورکڑا نو دا پاس ٹک آپشن بنی بکلیکو کئی ٹک من جکل کلیکو کئی نو پاس کٹ آوال آپشن بنی بکلیکو کئی نو بیردن چی کٹ کن تا سل دا پاس وینی یہ لوگو راغلا نو جی لوگو راغلا اوز با سلازی لوگو لانی کت آپشن بنی ٹولز ٹولز بنی بکلیکو کئی ٹولز بنی جکل کلیکو کنو پو شیپ کروپ باندې به کلیک وکړئ شل تاسې سره کوم شیپ غواړي ورکوئ سي تاسې دې کې ډېر رقم شیپ لیدای سي موږ دلته ورته انتخاب کو زه به دا ګرد ورته انتخاب کوم دا به نو دا یو څو اندازه خو صحیح زه نو په پاس غیش اپشن به کلیک وکړئ سي اپشن باندې به کلیک وکړئ نو بیا په غیش اپشن باندې کلیک وکړئ چې ستاسې گلری تا سیو سی سیو بین با کلیکو کئی اولان دی بیا با سیو کئی یا گلری تا بین سیو کئی یا پو دن با کلیکو کئی نو دا هم ستا سی دا یوٹیوب چینل لوگو جوڑا والو نو کو ویڈیو خوشی وی نو خام اخا ویڈیو لائک کری او کو چینل دا نیوی راغلی نو چینل سبسکرائب کئی او بل ایکن من خام اخا کلیک کئی زکا من هر اوز دا سی معلوماتی ویڈیو گانی شیر کئی